څلور کلن هم پلار څپېړه راکړه. څلور کلن هم پلار څپېړه راکړه، زه غرې ونیولی شوم، ما ونه ژړل. وخت تېرېدو 7 کلن شومه زه. وخت تېرېدو 7 کلن شومه زه، بیا یې په لښته باندې ووهلم. بدن مې درد وکړو خو ځان مې کلک. بیا یې په لښته باندې ووهلم، بدن مې درد وکړو خو ځان مې کلک کړو. درد مې په زړه تېر کړو خو ما ونه ژړل. 10 کلنۍ کې د وهلو بلد شوی وم. 10 کلنۍ کې د وهلو بلد شوی وم. ژړل مې نه، د درد زغملو بلد شوی وم. ژوند تېرېدو 15 کلونو شومه. زه به خبر نه وم، زه به لګیا وم، ما به کار کولو. پلار چې به څه موندل په ما به ګزارونه کول. 20 کلنۍ ته په وهلو او رټلو لاړم. په سوک څپېړه لښته او پیزار ویشتلو لاړم. پلار په ما ګران و، ما هېڅکله جواب نه ګرځو. ما به خفګان په زړه کې هم نه ساتو چې راته قار به نه شو، هغه شپه به ښه وم خفه. خو تېره ورځو 15 کلن شومه زه، دا ځل مې زړه راډک شو. خو تېره ورځ 15 کلن شومه زه، بیا یې ووهلم. خو تېره ورځ 15 کلن شومه زه، بیا یې ووهلم. دا ځل مې زړه راډک شو، دا ځل یې ژړا راغله. بیا په سلګو مې وژړل، قسم په خدای. دا ځل مې زړه راډک شو، دا ځل یې ژړا راغله. په سلګو مې وژړل، قسم په خدای. دومره مې وژړل چې اوښکو مې ګرېوان لوند کړو. دومره مې وژړل چې اوښکو مې ګرېوان لوند کړو. په دې مې نه ژړل چې پلار مې ولې ووهلم. په دې مې نه ژړل چې پلار مې ولې ووهلم. دغه سپین ږیري دې بیمار مې ولې ووهلم. په دې مې نه ژړل چې پلار مې ولې ووهلم. په دې مې نه ژړل چې پلار مې ولې ووهلم. دغه سپین ږیري دې بیمار مې ولې ووهلم. ژړل مې ځکه چې د پلار په تېر په لاسونو کې هغه زور نه و پاتې.